بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګرانو زده کوونکو. هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ. مخکینی لوست مو چې د فیتایي متر یا د فلزي متر په هکله او په ښه ډول مو زده کړی اوسئ، او کورنۍ دنده مو باید په بشپړ ډول پای ته رسولی اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نن راځو خپل بل لوست مو چې عنوان یې د ورنیر کالیپر د لوسترو د طریقې په هکله معلومات دی چې تاسو ته باید درکړم، د دې لپاره چې هغه خلک چې د ورنیر کالیپر لپاره د اندازه کولو په هکله ترې استفاده کوي، د دې لپاره چې هغه اندازې ویلو طریقه یې څرنګه باید وکړي، نو دا ټول به یو ځای سره تاسو ته لوست کې ووایم. نو مخکې له دې چې خپل لوست ته مو راشو، تاسو ته دلته یو اضافه معلومات درکړل شوی ده چې د ورنیر کالیپر خپله آلی په هکله دی. راځئ چې دا یو ځای سره ولولو. د ښه پوه شئ چې په اتلسمې صفحې کې یو وړوکی معلومات دی، تاسو ته به ولولم، نو تاسو د نتیجه واخلئ او پر دې چې ښه پوه شئ. په 1831 میلادي کال کې یو ریاضي پوه فرانسوي انجینیر چې پیرورنیا د اندازه کولو لپاره یو وسیله جوړه کړې چې د دوو ویشونو په منځ کې د اختلاف پر اساس کار کاوه. دا یو انجینر و فرانسوي ګرانو زده کوونکو چې پیرورنیا نومیده. نو دا یو داسې یو ویش څخه یو آله جوړه کړه د اختلاف پر اساس چې کار یې وکاو. داسې یو آله یې جوړه کړه چې د خپل ارزښت پر درلودلو د هغې مخترع ورنیا په نامه ونامل شوه. نو ګرانو زده کوونکو، دا ورنیر کالیپر آله چې ده خپله یو فرانسوي انجینیر د ورنیور په نوم جوړ کړه. نو بعد له دې چې دا یې مخترع کړې، دا د خپل د ده په نوم یعنی د ورنیا څخه واخیستل شو او د ورنیر کالیپر په نامه یاد شو. نو په دې معلومات خو پوه شو. را به شو خپل لوسته مو چې د دې لپاره چې موږ باید د ورنیر کالیپر د لوستلو اندازه یا هغه اندازې ویل باید طریقه په ښه ډول زده ولرو، د دې لپاره موږ باید اول کې څه وکړو؟ موږ باید ښه په یاد ولرو چې صحیح عددونه د ثابت خط کش په له مخې ویل کېږي. هغه صحیح عددونه د ثابت خط کش موږ تاسو ته په مخکېني لوست کې ولوسته چې خپله ورنیر کالیپر له دوه برخو څخه جوړ شوی، یو ثابت او یو هم متحرک. هغه ثابت خط کش کې صحیح عددونه لیکل شوي دي او اشاري عددونه چیرته لیکل شوي دي؟ یا ویلی شو چې اشاري عددونه د کوم ځای څخه ولولو؟ د متحرک بخش څخه. هماغه ورنیر کالیپر دوه بخشه لري چې صحیح عددونه یې د ثابت په لور او اشاري عددونه یې د متحرک په لور لیکل شوي دي، چې موږ باید همیشه او تل دا په یاد ولرو. سربیره دې په دوهم قدم کې د ورنیې د صفر نښه د اصلي خط کش د تقسیماتو په هکله موږ ته ویل شوي دي چې تاسو کولی شئ په تصویرونو کې هم د داسې اندازو وګورئ. موږ ته یې ویل شوي دي چې هغه نښې چې خپله د خط کش د تقسیماتو پر ویش ایښودل شوي دي، اصلي خط کش په مخ کې چې هغه عددونه لیکل شوي، هغه عددونه د صحیح عددونو په نامه یادیږي. داسې اندازه کولو لپاره، د داسې اندازې ویلو لپاره موږ ویلی شو چې د هر شیسي اندازه چې مو وویلې، هغه اندازه د 1.0 میلی مترو سره برابره اوسیږي. نو په دریم قدم کې به باید په څه پوه شو؟ باید د دې چې که د صفر نښه د ثابت خط کش د تقسیماتو پر یوه نښه برابره ونه شي، نو دلته به څه کیږي؟ دلته تاسو په تصویر کې ګورئ چې ثابت خط کش تاسو ته ښودلی دی، د دوو نښو مطابقت یې ښودلی دی، او دلته هم متحرک خط کش. د دې لپاره چې ښه پوه شئ، تصویر ته پام وکړئ. نو په دریم قدم کې موږ ته ویل شوي دي چې که په یوه نښه برابر رانه شي، لومړی تاسو باید څه کار وکړئ؟ په یوې نښه کې داسې به اندازې برابر نه شوي، تاسو باید لومړی وګورئ چې د صفر د ثابت خط کش له کوم عدد څخه لیکل شوې ده. نو بعد له هغې تاسو کولی شئ چې دا اشاري عدد هم په ښه ډول ولولئ. سربېره له دې، دلته یو مخکې له دې چې راشو بل طریقې ته چې داسې طریقه لوست ولولو، را به شو د دې په لور چې تاسو ته دلته یو تصویر کې ښودل شوی دی. دا د ورنیر کالیپر دننه اندازې چوکاټ دی چې غیر اصلي متحرک خط کش دلته ښودل شوی. ټول تاسو ته لیکل شوي دي، تاسو کولی شئ په ښه ډول ترې معلومات واخلئ، او هغه عددونه چې اشاري وي چیرته لیکل شوي دي تاسو کولی شئ په تصویر کې وګورئ. نو بعد له هغې موږ کولی شو چې ووایو د اشاري عدد د لوستلو لپاره د ورنیې برخو ته وګورئ. د اشاري عدد لپاره ګرانو زده کوونکو، تاسو باید د ورنیې برخو ته وګورئ. کله چې مو ورخو ته ولیدلئ کومه نښه چې ثابت
خطکش پکې یو نه خاصو ده هغه تر صفر نقطې پورې کولای شو چې فاصله ولري نو داسې د داسې اندازه کولو فاصله څومره ته اوږدوالی لري داسې اندازې د 1.5 ملي متر ته کولای شو چې اندازه ووایو نو هر کله چې مو داسې اندازې د دې په طریقه ولوستلې تاسو کولای شئ د هغه څه شي چې اندازه مو کړې ده د 1.5 ملي مترو څخه برابر راشي نو ګرانو زده کوونکو دا د ورنیر کالیپر د اندازو ویل یا طریقه چې تاسو باید ښه ډول باندې زده کړئ علاوه شو خپل بل لمانته چې د څه په اړه دی د ورنیر کالیپر د ساتنې څرنګوالی دا چې هغه کورونو کې هغه خلک چې ورنیر کالیپر ساتي د اندازه کولو لپاره د دې لپاره چې دا خو یو ښه اندازه کوونکې وسیله ده د دې لپاره چې دوی باید د ورنیر کالیپر څخه په ډیر وخت کې وشي کولی چې ډیره استفاده وکړي دوی باید څرنګه د دې آلې څخه ساتنه وکړي دا ټول به یو ځای سره ولولو د دې لپاره ګرانو زده کوونکو چې ورنیر کالیپر یوه لوړ بیه آله ده بنا پر دې چې دا لوړ بیه ده لوړ قیمت لري د دې لپاره خلک باید ترې ښه ګټه واخلي په لومړی قدم کې باید څه وکړي دا ورنیر کالیپر له ساتاک سوان ستنه او داسې شیانو څخه لرې وساتي سربېره له دې باید د داسې د ټوټو د اندازه کولو لپاره د هغه شیانو اندازه کولو لپاره چې هلته انسانان پکې سر خوري یعنې دور خوري نو د همدې لپاره موږ باید د ورنیر کالیپر څخه په داسې اندازه کړو کې ګټه وانخلو سربېره له دې دلته تاسو ته یو کړنه هم درکړل شوې ده دا چې په کړنه کې څه ویل شوي دي تاسو به موږ ته یو ځای نتیجه په کامنټونو کې شریک کړئ دا مو کورنۍ دنده او باید په ښه ډول مو لوستونه زده کړي اوسي ګرانو زده کوونکو که دې لوست کې یا مخکېني لوستونو کې مو کومه ستونزه لرې موږ سره په کامنټونو کې شریک کړئ نو انشاءالله موږ به ستاسو ستونزې حل کړو نو تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم تاسو پاک الله ته سپارم د الله په امان ښه وخت ولرئ.